یاسر چې هر سما سره وکړل نو تاسو ته دا څنګه لګي چې زه بواده وکړم په صفایې کې خو ته ماسټر ای کله د چانه سپټ کې خبر تم نه پرېږدې سو تا ته پته ده منګه هسی په نام یو دا غي هټوله کورنۍ دی او بل دښمنان دي ته چل तानिया सोशो जर बाहर तराशा ना अतिया दा सोशो दा संग खुशवे आगा तानिया नागा बाहर का ना एक्सीडेंट होशो एक्सीडेंट ना दी दार से संग होशो तानिया जो को बाहर इंश्योरेंस पेपर वर को लल्ला तले उमा बिया नासा पायो गाड़ी पतीजे सरद माँ ख्वातर आ गए خواغا نیم خبر چی بیا یاسر څنګه مخی تر آغی زو کوئی غاڑی تو غرزو لما خو آغا یاسر را آغی آو گاڑی آغا دیر پا زور آمان دے ہٹ کڑے دے آغا بے اوشا چا آلتا دیر خلق جمع شوی ہو زدی رو یاری دا متانیا زکا دا نر آلما نالا شکر دے نادی چی تھال سو نشو زنن ستا ستا تانیا خدا خواغا یاسر منگا ولی دا خواغا پرواو کو پلیس تم دا خواغا دا پار اخپلی اخ کی مزای کوا نادی نا تانیا کنن یا سر مخته نوی راغلی او زی غرزولی نوی تو کی دی چی چی زا نا دی ما تخکاری چی پا دی که بدا یاسر سر لاس ہوئی نا تانیا دی یاسر پا دی که هیس لاس نیشتا ما پا خپل استر گولی دا حقاو بیو ششو پسا ری زخم راغی خا تو پریشان کی گا ما دستان دا زخم سپاکو سپی دل لگوم خو مور تا موایا دا مور مخی هیس موایا حقا با پریشان چی خا رازه تما سرا پتہ نشتا چرتا پاتی شو ہیلو ہاں مڑا شوا سپیرا بچوا کم یاو آلک بچ کڑی دا سوک واغا شازل او عمر د سحر نه دفتر ته تللی دي
کیک دا ٹیلیفون گیرا بیا بدر سر خبر کو کم پخت بچوا دا چرتا تے شازل یاد عمر کار خونے دے مال دے شازل پتہ کل پکار دی ہیلو ہاں ہاں شازل چرتا کی ہے آؤ نا ہر سٹک دی آغا دغلتا نے میں ڈیل کڑے ہو اوکے سی یو دا ایوننگ اوکے پتہ نہیں تو کم یو کم پختا سپیرا جی نے بچ کا عمر تا گور مرزما خون دے کو ترو جانے بس ترو جانے بس تاسو ستڑے شے کنا روجان تاسو مالا ډیر خولی مساج کو زه ډیر ریلیکس شوم بدن می ډیر ښه شو ډیر سپک شو ډیر مننه تر روجانې په داسې حالت کې کله نه کله داسې کول پکار دی تر روجانې ته سمره خی کنا سمره خیال ساتي زموږ ته ټولو خو ما در وسه پورې بد کول ستاسو سره او تانی نادی سره تر روجان تاسو ټول ماته بخانو کې پلیز نه لوري دا څنګه خبرې کې چیسا کی دلو اغا اوشو تو خبر ہے چی دا چی دا پپو او دا ماسی رشتہ وی دیری خوگی رشتی وی بے شک چی دا غی نا پیدا شوی نوی خو مینے دا مین دو پشانتی وی ترو جان تاسو ہمیشہ مون سر تا مور نم زیادا مینہ کڑے دا دوم را مینہ خو زمون مور مون سر چرے ندا کڑے ترو جانے زی پر اختیار دیر ملامتیں پا آغا ہر سمانے چی ما تاسو سر کڑی دی دا ما سره چې هر څه کیږي که نه کیدی شي زما تکړو سزا وي نه لوري چې احساس وشي که نه دا سزا نه ازمیخت وي بس تو ځان دپاره دوا کوه ته د الله د ذات نه مایوسه کیږه ما او د هغه د ذکر نه چرې غافله نه شي انشاءالله ترور جانې کله به هم نه غافله کیږم ترور جان تاسو هم زما دپاره دعاګانې کوئ همیشه دپاره تانی نادی ته مو وای چې هغه زما ته پر دعاګانې کوي کیدی شي چې تاسو ټول مو بخینو زما رب په ما رحم وکي بچیا د انسان یقین کامل پکار دی کیدی شي نه الله تعالی به ضرور رحم کوي ترو جانې تاسو شام مو دام مال رازه په ما ډیر خلګي او تانی نادی ته مو وای چې هغه مال زیرازي اخر خويند دی هغه زما او بچیا ضرور به ویم راضی باغویم سمدا تو سارا موکا زتا تا پارا جس راولا ما دیر مننا ترو جانے دیر مننا السلام علیکم وعلیکم السلام چرت دے یاسر دن دے ٹریٹمنٹ کی گیل کیا دے ڈاکٹرز ویل دی لکھ سات کی بروم کی شفٹ کے خو تا تا چاوے داغا ایکسیڈنٹ پاکلا ایکسیڈنٹ زما دا کور مخی تا شیو آغا خو چوکی دار وگتو او ما تے فون وگو دا پلار احساناتی یاد شو گنے دا سی سڑی دا پارا ما ہی سن نکول آو دا خو دا دا پلار او دا تر مرگ نپس دا کمال سے پوجہ خو منگا واسو پوری خپل بزنس ٹیبلش کرو اللہ تعالیٰ دی واللہ جنت نصیب کی آمین سم آمین ایکسکیوز می مونږ یاسر صاحب روم ته شفٹ کو تاسو سره ملایو دی شي دیٹس گریٹ نیوز تھینک یو دوی به کله په خود کې راځي ته بلک سات پس په هوش کې راشي خود ته ډیرو خبرو کولو اجازه نشته تاسو پلیز د سره ډیر خبرې مکوئ جی جی تاسو پریشانی کېږئ ما مونږ وځو د دلی دولار راغلی تاسو وای څه د خطرې خبر خو نشته اسې نور د خطرې څه خبره نشته خو در سنگل ډیر خوک شوی دی اوکے بٹ پلیز تاسو د دې خیال ساتئ یو رائټ اینڈ موست امپورټنټلی تاسو بدوی نه پیمنٹ نه لای ولی چې بل بزو په خپل ورکوم ٹھیک شو صاحب رازا عمر رازا خریتا
مکل تا دی ویل دی چی دا کار وکا بچه بی داغس پیرا پیسی میں ہم زائشوی آنٹی جی تاسو پریشانہ کی گئی ڈیر ما پریشانہ کی گئی آو ٹھیک تا نادیا بچو دا زلے او زما کسان کنا ڈیر ماہر دی پخپل کار کے ماسٹران دی سلیرش گھنٹے دا غیدہ کورنا بار والاڑ دی نادیا بتر کمی بچ کی گی پریک دوا اس ہم مات دا طریقہ ٹک نخ کاری او دل دا پتہ نشتا ہر سڑے تیار شی جنی بچ کول دا پارا پتہ نشتا چی کم لے ونے ہو دا گاڑی میں خطر آگے ایجی لے ونے ہو مستانہ ہو کا ہر سو کو ہر زلی خوبا نرازی کنا نادیا بچ کولو لا بس بس پریک دوا تو مال تسلیانی میرا کوا زب بل چال تو گوام دا دیکار زنو ٹکتا جی ستاسو کار دے ستاسو خوخا لاڑ بشا مزا خواغا یو سورای پیسر در کو مزا زدی زینا خدا جی واورا تا ما تا یوزل دیوی ویڈیو ذکر کردیو مالا را کچھ سمر پیسی غاڑی زبی در لدر کم نا جی نا هاغا ویڈیو زا وائرل کولے نشما دیر قیمتی ویڈیو دا غماتا داسخ کاری گی مینڈ کوئی بینا چی تاسو کنا دا هاغی ویڈیو پیسی نشے ور کولے تاسوی پریک دے بولی نشی کولے وائرل ڈیمانڈ وایا زما خزا تانیا دا شلو نا دا پینزویشت کروڑا سامی دا یو زلی هاغ پیسی زما پلاس را شکنا نو بیا وائرل وائرل زیبا پا برا نو زما پیسا نشی میلاوی دیتا تا دمرا پیسی زو چی کم اوفر در کوم آگا ایکسپٹ کا پا فائدی کی بیئی دا ایوی ہفتی ٹیم در کوم لابشی پیسی با ویسی او ویڈیو برا کی تاسو خپل اوفر را کئی زبا داغی پاگلا سوچ وکما خو دا سوچ کولو دا پارا با لکا زا لک فوکس کوما او فوکس زا حلا آغا کوما چی لک زما خیٹا لگا ڈکایی لک صبر زرازم بس دا وګوره دا دواړه کوم ځینې را روان دي په دې وخت اوس ته تاسو کو موري دا سي تاسو دا نادیه څنګه ولېګله زه عمر د یاسر سره میلاو شو پاسپټال دي هم هل تر ته معلومه شو چې د دې کور جنې بچی کړه د گاڑی لاندې راغې ولی چې وه ته شازل مونږ جنې سکار للی گلی وا هغه چې ال تک خپل عشق شروع کی نو پدې کې زمونږ خو څه قصور نشته کنه اسکیوز می دنن نمخ کی نادیه یا سوک بل سوک مونگ خپل دکار دا پار بار خونه دی لگلی آو ما تا وقش عمر زویا ما خونن هم آغا نلگلا زخو پا خپل ور روانم خو پا گیت باندی چوکی دار نو نو ناسا پا می نادیه ولگلا دا طولی فضولی خبری دی هر پیرا هاگا دوکومنٹس دا کور روی کنن نشورات لی نو صفا انکار با متکڑو دا نادیه دا لگلو سزورتو آو تاسو دوانو تا خوبا زمگا خبری فضول خکاری کنا دا سوچ تاسو لندر زی چی یاسر آغازے کی سکول یا نادیا دا سد پارا ادری دال تکی یارا علاقانو آخو دا ڈوکومنٹ دا وجہ مونگتا پتا لگے دا کہ دا وجہ پا منز کی نو ہموا آخا پا بیام ورطلا ملاوے دوتا سس سوچ وکڑے تاسو پا خپلو مزغو کی آو پتا خو بزا مونگا خبر امدا سے لگی کا نا لکا چی مونگا دا کس تا آغا بہر لیگلی وی موری پا دیکور کسے چلے گی زتر او سب پویا نشم خدا سج کی گی داخن کی گی آو نو انٹرسٹ واخ لکا نا پکور کی دخ پلی ترو رو دا آغی دلون خو پتا باندے دیر اپرتا وی اس تا پو سکا کا نور شا چی دا دین مخ کی دا آغی سخی آلو نا دی دا سو شو پا دی علکانو
راوڑا رجو چے دا ساروی اڈو کی دے جوڑ اکڑے تے ہاں اے پیسی ولی نے راکے تا ہاں ویر شدر نا خبر یہ کنا سبا وکا مزا کم خوار تختی دے کوشش کوی تا چرتن شے تختی دے خواہ اے درشا مدر پیاد کم چی اسلم سوکتے نئی خبر نوزرزان خبر کچی سوکتے او پیسی را ورسو زما کورتا کنا زپ خپل درشم رونداری چیس کا پدی خبرو کی خوچا یخ شی ریدا چی واورم سکے ہتے پوی شیخو بتا خی ہاں ارے ٹیلیفونی بن کو مخ دی رکشا دا پاوڈر او پے خو زما دو خخ نہیں رونداری نن سبا ہر زے کی وچ پے ملاوی گی چی بار توزی نا پتا بلر تولے گی چی سے ملاوی گی اس سے نہ ملاوی گی تو نایم دونا مار رنا اگا سپیری تانیے پسی پا گرزیدو کنا چی پا وقت پیسی را ٹولی نا کنم دا بکی گی قسم میں پا خودے ٹکوائی زدر تاوے ما ستادا خزا دمرا سپیرہ دا چی چی کل ناغا دی کور تر آغلی دا کنا زدر تاوے ما زما خبر واورا اے بس کوئی نا تاسو دوانا گورے نا دا اول نا رات پیسی نا ملاوی گی پریشان ہے ہم دا سورا را نور ٹینشن راکوئی گورستا استر گی رونا کو دوانا اگا بیالا خبر دا چی دا کانتاری پشن استر گی پٹوی نو ستاخ بخوا دا خوکشا یو بلا خبره زما خبره و اورا ز شاته مالت ته تلی اوم کنا هغه بلو باجی لا ته ملاوه شوی و غیر نه تاسو کول چې هغه سو کوستا هغه دویم دریم هغه سو کما و د دې قضا ما ته خو سنوم نه دی یاد هغه سپیری ځان مړ کو دا غیر ور راغله او دلتا تا پسې ګرځي چې ګرځي را پسې نو ګرځي دی په ما سفر کنه پریوزی سوا اخلا سبو کی زما اے تا پسې ګرځي دا هغه خودکشي کړي ځان پانسی کو اے مان ته وجلی دا هغه خورو پخپلا خودکشی کړي دا هغه دا سی لگیا دی لگا ما جی سکڑی اوی رونداری کی دیشی چی روڑتے ویڈیو امنا شوی چی والی امنا کیے گا ما آو نو دا پس دا اے با بوستا را خلی نجر تخا خبر نا راوزی اول نا پریشان مزا ما تخکاری تاس دوانا بلکل ٹکو ہے چی دا کلا نتانیا دی کور تراغل نا سن سب مصیبت پا منگ را روانی دا دی سر کلیر کٹ خبر اکو ما یا بیا بیخی وزگارو مای تاتے زینی ورندار او دریانا ورندار په خوی کې روز تر روز بدلون راځي سو غواړم چې د نادیا واده زر تزر اوشي چې کله ته سکه کنه هغه به زما کور ته انګور جوړه شي را بشي هسي زما خوږی اپا ان خلې دلی خوې ته زما په جال کې تاسو زما روري زنه غواړم چې زمونږ د رشتہ دې چر ختم شي